سلامونه نیکی خیلی و احتراماتمونو دوستانو خودی هیل روز جوریه و هم دیگی کرگزستان پایتخت بیشکیک دی من هوا برانی او موسم یخ دی ساعت مخکی واور وشپلا اوس فیل حال نره نره باران وریگی هوا ډیره زبردست ده نو زم د چکر لپاره یا د قدمو وهلو لپاره بهر ته راوتلی یم نو غوښتل مې تاسو سره هم دغه ویډیو شریکه کړم دغه ځایونو کې د قدمو وهلو لپاره ځانګړي ځایونه جوړ شوي وي چې دا د خلکو لپاره ډیر ګټور دي دې خوا د قدم وهلو ځای دی او دې خوا بیا د هغه خلک چې سایکل چلوي یا موټرسایکل چلوي نو په دې لاره تګ او راتګ کوي نو یو بل ته ستونزه نه پیښوي بس هر څوک په خپلو کارونو بوخت وي دا د بیشکیک تر ټولو ښکلی ځای دی دته میجستال وایي نو غوښتل مې دوستانو که تاسو هم د دغه ځای نظاره وکړم که تاسو هم له دغه واورین موسمه څخه خوند واخلئ نو خدای دې وکړي چې تاسو ټول جوړ او روغ وی موږ هم بیخي جوړ تیار یو بیخي خدای فضل دی هغه خلک چې لوړ فشار لري شکر لري یا د زړه ناروغۍ لري بالخصوص د دې هر چا لپاره ورزش کول هدکل په ورځ کې نیمه ګینټه قدم وهل ډیر ګټور دي ډیر ضروري دي چې باید هر څوک یې پر ځای کړي ترڅو له ډول ډول ناروغیو څخه مریضیو څخه ځانونه په امان کې وساتي نو دوستانو تاسو ته هم توصیه کوم چې د خپل صحت خیال وساتئ هره ورځ هدکل نیمه ګینټه یوه ګینټه قدم ووهئ نو دا به ستاسو په ژوند کې ستاسو پر صحت ډیر مثبت اغیز کوي او هغه خلک چې قدم نه وهي ورزش نه کوي هغوی زیات چاغ کیږي وزن زیاتیږي چې وزن بیا د ډیرو ناروغیو مرضونو سرګروپ دی او هغه نورو مختلفو مرضونو ته لاره هواروي نو خدای جل جلاله دې وکړي چې ټول دوستان به روغ وی جوړ وی موږ ته هم دعاګانې کوو انشاءالله تاسو ته به هم دعاګانې کوو ښه صحت ولرئ ښه وختونه ښه چارې درته غواړم خدای مسپارم دی الله په امان.